دا هم د دغه میاشت شرافت شو چې د قران عظیم شان او آسماني کتابو د نزول وخت ده. اوس نو د رمضان مبارک څه فضائل واورو چې دا شوق بیرته پیدا شي. مسله به نورې پسې را روانه ده، په دغه ځای نور انشاءالله سبق درو خبرې بیا سبا سبق کې به نورې مې، خو اوس به اجمالا څه بیان وکړو. حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د رمضان مبارک اوله شپه میاشت رابره شي، د الله تعالی د طرف نه حکم وشي ملایکو ته دا زورور شیطانان ټول وتړئ غرو ته جزیرو ته یسئ چې ما د بندګانو روژې ورخرابې نه کړي. یو که څوک بیا ویي چې شیطانان تړلي دا په روژه کې ګناه ولې کوي خلک، وایي هغه ډېرې وجې دي. یوه اسانه وجه دا ده، یولس میاشتې چې سړی د شیطان په حکم چلیږي عادت شي ګناه که نه، دا یوه میاشت که نه یم په خپل عادت چلیږي، خو عادت شو. دا زنګو غټ ټالونه زنګوي یو دوه درې وارې داسې ټال ورکي ورکي بیا چې پرېږدي تر ډېره په خپل هم روان وي، دا یوه میاشت وایي په خپل عادت باندې لګیا وي. یا نفس خو هم د ګناه ته یو طرف ته شیطان د بل طرف ته نفس ته د روژې نه بغیر دواړه درته ملګري دي، خو په روژه کې دا یو نفس هم په موږ زورور ده، د نفس اصلاح خو موږ نه ده کړې. ان نفس لاماره بسو، نفس هم قرآن وایي سړی په ګناه امر کوي که نه امر کوي. شیطانان وتړل شي یو زیری په اوله شپه، او د الله تعالی د طرف نه حکم وشي د جنت ملائکو ته د جنت دروازې خلاصې کړي، د ټوله میاشت کې د جنت دروازې خلاصې وي، نو قبرو ته د جنت نه خوشبوي را روانې وي، راحتونه را روانې وي. او حکم وشي جهنم ملائکو ته چې جهنم دروازې بندې کړي، دا یوه میاشت مکمل بند وي، قبر عذابونه هغه خلک هم تر خلاص شي چې ګنهګارو ته د قبر ته جهنم ګرمایش بدبوی راځي هغه نه خلاص شي. او د روژې په هر مازدیګر ماښام د روژه مات په وخت ډېر ډېر خلک خدای پاک د جهنم د اور نه خلاصوي. بل روایت کې راځي حضرت پیغمبر علیه السلام وایي چې الله تعالی وایي هر نیک کار چې څوک وکړي یو په لسه یا یو په وسه وایي زه بدله ورکوم. دا خو یې خلکو ته هم ښکاره کړه، خو الا صوم، روژه نه، روژه یې د ما دپاره نیولې، خوراک چکاک جما ارڅه دې ما دې پر پریخي و انا اجزي او به دې دغه وسلو مطلب دې یا دا منه د نور اعمال او ثواب دې ملائکه په واسطه ورکول کیږي، خو دې روزه تی ته روزه ثواب ز په خپل ورکو. یا دا منه دې نور دې ثواب او تضعیف معلوم ده، خو دې روزه تضعیف نه ده معلوم، یو ماته معلوم ده چې زه څومره ثواب ورکو. اوس روزه دې ما دې پر نیولې دې څه مطلب ده؟ ولی المنځ چا دې پر کو اغم دی الله تعالی دی پاره کو کنه. دغه یو ډیر غټ مهم نکتې ته اشاره ده. پروژه کې کسړای په خپل خدای نه کولې ونای ریا نه راځي، په دا نور اعمال کې خو ریا راځي، خو یو لکیږي خلکو ته په لمانځه چې جیګو ټیټکې کې خلک دی ویني کله شیطان خبیث درته وي چې خلک وایي چې څه خلمځ کې دشتې دی پر ریا لګي چې صدقې زکات ورکې د خلکو دی وړاندې شیطان زړه ته دروازه چې اوس به خلک یې چې څه سخي ده. خو په روژې میاشت کې څه کوې؟ د روژې نه بغیر یو سړی روژه یي په دغه مجلس کې 500 کسان ناست دي، په دا 500 کسانو کې اوس څوک خوراک کوي؟ درک شته چې چا روژه شته یې چا نشته؟ دا عمل د خدای د رضا دپاره دریا نشته پکې، خو نه کړنده نه خورې نه چکې نه د بیبي سره یو ځای کېږي. ډېر خلک دغسې زندګي کوي، هیڅوک هم نه پوهېږي روژه یې نیولې، د کور خلک هم نه یې په خبر چې روژه یې نیولې. ریا نه ډېره نه پکې راځي، ریا که راځي په خوله راځي چې داسې روژه او داسې تندې تېرې کړې او داسې مې دا وکړه داسې مې دا وکړه، ځکه یې ثواب ډېر ده. بل روایت کې راځي حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې روژه راغله ملایکې اعلان کړې ای د نیکۍ طلبګاره اوس دې سیزنده د نیکۍ مخ را وګرځوه نیکۍ ته نیکۍ شروع کړه، ای د ګناه طلبګاره د خدای نه وشرمېږه په دا مبارکه میاشت کې روژه کې ګناه مه کړه، ځکه چې نیک عمل څومره ډېر ثواب کې لري په دا روژه کې ګناه بیا دغومره لوی عذاب لري.
حضرت پیغمبر علیه السلام یې په روژه کې چې څوک نپلی عمل وکي دومره ثواب خدای پاک ورکوي لکه په بل وخت کې چې فرض عمل کوي، او په روژه کې چې څوک فرضي عمل وکي دومره ثواب خدای پاک ورکوي لکه په نورو وختو کې چې فرض عمل او یا واری کوي. اوس نو دا معنا روژه خو دا فرض، خو په روژه کې لمونځ ده د نورو لمونځونه هم ثواب ډېر شو، په روژه کې زکات ورکوې د نورو زکاتونه هم ثواب یو په اویا ډېر شو. دا نه معنا چې په یوه روپۍ د اویاو روپیو د زکات غاړې خلاصېږي. زکات خو چې څومره ده هغه خو به پوره ورکوې، خو د روژې نه بغیر چې ورکوې او په روژه کې یې ورکوې فرق دا ده، په روژه کې د زر روپۍ زکات ورکوو لکه اویا زره روپۍ زکات یې چې ورکړي دومره ثواب خدای پاک درکوي، او په بل وخت کې چې زر روپۍ زکات ورکوې د زر روپۍ د زکات ثواب خدای پاک درکوي. مضعف کوي خو یې، خو د زر روپۍ تضعیف زر روپۍ تضعیف عمل یو په اویا شي، نپل په فرضو بدیږي او فرض بیا په اویاو فرضو بدیږي. نبی علیه السلام چې روژه به راغله مخکې له بېزېره شو ډېره غټه میاشت را روانه ده، ګوره ډېر غټ ثوابونه دي پکې. نبی علیه السلام من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر الله ما تقدم من ذنبه، څوک چې روژې میاشت روژه ونیسي په ښه نیت د خدای د رضا دپاره تېر ګناهونه الله په معاف کوي. خو په بېګاه د تراوی دي بیا د هغو په باب کې بیا ګوښه وي من قام رمضان ایمانا و احتسابا، څوک چې د شپې تراوی هم په دغه نیت کوي مینه چې زه مسلمان یم الله په راضي کېږي او الله ماته ثواب راکوي په هغه هم ګناهې معاف کېږي. بیا چې دا یوه د لیلة القدر شپه ده، من قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا، چې دا یوه شپه هم دا خواري په ځان وکړي شپه په عبادت تېر کړي ده ته هم ټول ګناهونه معاف کېږي. اوس چې ګټې نه خبر شوې خو ورځ نه ده درته معلومه، مسلمانه میاشت خو درته معلومه ده ټوله میاشت روژه نیسه، شپې د تراوو خو معلومې دي ټوله میاشت تراوی کوه، خو یو د لیلة القدر شپه اوس امتحان شو خدای پاک پټه کړه په ثواب یې خبر کړو نبی علیه السلام. دای ماته تر پریخو چې په دغه څه تکوشه شروکا نو شپه په غفلت مه تېروه، هره شپه کې له کوشش کوه، بیا خاص کر په اخره لسو شپو کې په دغه شپه کې خو کوشش کوه د لس شپې خو چې ټوله شپه په عبادت تېر کړي. ولې په دغو کې خو یوه ده چې یوه ده او دومره ډېر ثواب یې ده، د زرو میاشتو نه یې ډېر ثواب ده، د اتیاو درېو اتیاو کلو نه یې زیات ثواب ده، د درې اتیاو کلو د نفلي اعمالو ثواب په یوه شپه پیدا کېږي. چې درې اتیا روپۍ د یوې روپۍ په ځای پیدا کېږي، موږ به ټوله ورځ لمر ته ونه درېږو، مسافري دا چې پردیو ملکو ته ځو خو د دغو درې اتیاو دپاره ځو چې روپۍ به جیږې دي، پلار مور ښځه اولاد ټول پرېږدو په کلو کلو مسافري کوو. دلته په خپل کور کې په ښه عزت په ښه راحت په خپل جومات یا په خپل کور کې جګ شه عبادت وکړه، الله دومره په راضي کېږي چې د زرو میاشتو نه زیات ثواب درکوي. خو دا لس شپې خو نو ته خواري وکړه چې نه ده معلومه هغه کې، خو ته کوشش وکړه هره شپه یې لږ وکړه. ولې دا چې لیلة القدر نه وي هم هغه عمل د ضایع ځي؟ اوس مو ونه ویلې چې نپل د فرضو غوندې ثواب لري، خو لس شپې د نپل وکړه د شپې یوه به پکې د لیلة القدر وي د هغه به ثواب ډېر وي د زرو میاشتو به وي، خو هغه د نورو نو میاشتو نورو خو هم د هغه نپلو د فرضو ثواب خدای پاک درکوي، خو هغه خو هم نه ضایع کېږي. حضرت پیغمبر علیه السلام ای روژیتی دی پار دوی خوشحالی دی، یو دی روژمات پا وقت که بل دی اللہ تعالی دی ملاقات پا وقت که. دی روژمات پا وقت که خوشحالی خو ار انسان پا پیگی، دا خو طبعی شایده، خو دخ که پا وقتی که ویزیر دی رب دی دیدار دا چه دی اللہ پا ملاقات که دوم خوشحالی دی نخو ملاقات در کهی، دی اللہ تعالی دیدار پا پیدا کیگی، رضای پا پیدا کیگی. حضرت پیغمبر علیه السلام وی په روژه کې چې سړی وږی شو دا یې ماسپښین نه بعد دا د خولې نه چې کومه ګیس موږ او تاسو چې ورته هوا چې وځي نه نوځي دا ساه نه ده، په دغه کې لږ بدبویي پیدا شي، د لوږه چې ډېره شي بیا لږ بدبویي پیدا شي، خلک ته تنګیږي. خو الله تعالی ته دغه د خولې ګیس دا د خولې هوا دا اکسیجن دغه ارګی تر مشکو نه محبوب شي. دغه میاشت اول لس شپې د خدای د رحمت دی چې په د انسان رحمت نازلیږي نازلیږي نازلیږي، په دا مابین کې دومره رحمت نازل شو چې دا انسان لایق د مغفرت شو، دا لس شپې بیا ګناهونه معاف کیږي.
په اخرنۍ لاسو شپو کې اعلان د زیری د جنت د ازادۍ د جهنم نه کېږي چې دا خلک د جهنم نه خلاص شوه. په هر روژه مات باندې لس لکه کسان خدای پاک د جهنم نه خلاصوي. او نبی علیه السلام په اخره شپه چې رمضان مبارک میاشت پوره شوه په دا اخره شپه دومره الله خدای پاک خلق د عذابو نه خلاصوي لکه په دا ټوله میاشت کې چې ما پکړي وو. چا ورته وویل چې دا د لیلة القدر شپه ده چې دومره ډېر ثواب ده پکې. نبی علیه السلام ورته وویل نه، مزدور ته مزدوري څه وخت ورکول کېږي؟ چې مزدوري پوره کړي. خو مزدوري یې پوره کړه او الله دومره پسې راضي وي. اختر شپه باندې په دا شپه کې د ټولې میاشتې غوندې خلک د جهنم نه خلاص کړه. سهار چې د اختر لمانځه ته ځې هره کوڅه کې ملایکې ولاړې اعلان کوي خلکو ته، راوزئ رب کریم ته، یعطی الجزیل چې غټ غټ نعمتونه ورکوي په دا اعمالو. تاسې مزدوري کړې ده، اوس بل انعام ته هم راشئ. په لیارې راځي، خو دغه وخت کې وایي په کار دا ده چې په ذکر راشي. خو په لوی اختر کې تکبیرونه په زوره ویلی کېږي، په کنکي اختر کې څوکه څوکه دي ځان سره وي، په ذکر دې راځي. په دغسې الله ولا عبد نه راځي چې راغی لمانځه ته. دلته چې دا دوه رکعته لمونځ کېږي، لمانځه نه بعد بیا خطبه وي، بیان وي، د هغه نه بعد بیا دعا وي. الله تعالی ملائکو ته وویي یا ملائکتي، ای دما ملائکو، یو مزدور چې مزدوري وکي په ښه طریقه یې وکي، د هغه سره څه مناسب ده چې څه وشي؟ ملائکه ورته چې الله تعالی مناسب دا ده چې هغه ته پوره اجرت ورکړی شي. نو الله تعالی ورته امائي وعبيدي، دما منځو دما غلامانو، موږ په اصل کې د الله غلامان یو، عبدالله. اما منځو د ما غلامانو د ما په حکم باندې دا یوه میاشت تکلیفونه تیر کړه، په بهترینه طریقه باندې روژه ونیوه. نو تاسې ملایکو په دې ګواه اوسېږئ، د دغه عیدګاه د لمانځه نه چې خلک روانېږي ما ټولې ګناوې ورته معاف کړې. د هغې وجې نه عیدګاه ته چې ځې وایې مستونه طریقه دا ده، دلته بلفرض کې عیدګاه ده، عیدګاه ته دوې لیرې راغلي، یوه د دغه طرف نه یوه د دغه طرف نه، د کور نه په یغه طرف لیار راځه عیدګاه ته، د عیدګاه نه بیرته چې ځي بیا په دغه لیار ځه. ولې؟ یو دا چې دا دواړه لیارې بیا په قیامت کې شاهدي درباندې درکوي، ای الله په ما دغه قدمو نه د دغه انسان ایښي، د عبادت ته روان و، کور یې پرېښی، د اختر ورځ وه، خوشحالي وه، ښه کالي اغوستي وو، دښتې ته روان و، د تال عبادت یې کوه. او هغه بل هم بیا د عبادت نه را روان و کور ته، چې تر څو بیرته کور ته نه یې تللی، دا تګ و راتګ ټول عبادت ته دواړه ډلې. او عین حال کې دغه لحاظ هم ده چې په خپلو مسلمانانو هم شفقت وکړه. دغه خوا په لیار چې راځي مسلمان ده، د اختر ورځ د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځ ده، یو بل ته مبارکۍ سره ورکوي، خدای پاک توفیق ته ښې روژې موږ تاسې ته نصیب کړی، نو د دغه طرف خلک به درنه خوشحاله شي. او د مسلمان زړه خوشحاله کول څومره لوی ثواب لري. بیا په دغه لیار لاړ شه، په دغه کلي خلکو دغو سره مبارکي وکړه، دا خلک به درنه خوشحاله وي. او صرف ژوندي نه، په مړې هم شفقت وکړه. هلته هم عیدره ده، هلته هم عیدره ده، د یغه طرف نه د کور نه چې راتلې عیدګاه ته، هغه عیدرې ته ودرېږه، دعا ورته وکړه، مړې ژوندۍ ته په انتظار وي. او د دغه ثوابو د دعاوو د ذکر ګټې دوی ته معلومېږي، موږ ته نه معلومېږي. حدیث مبارک ده، څوک چې عیدرې ته ورشي او لس وارې قل هو الله شریف ووایي، دا عیدرې ته یې وبخي، هغه ټول مړي د ده نه خوشحاله شي، الله په هغو رحم وکړي، نو د هغو په سر خدای پاک ده ته هم دومره ثواب ورکوي چې په دا عیدره کې څومره مړي دي، د هر مړي په سر باندې ثواب خدای پاک ورکوي. نو د اختر په ورځ خصوصا د خوشحالۍ ورځ ده، وایي مړي په سړي حق لري. دغه ځای پورې مې دا خبره درته اوږده کړه، دغه طرف ته مسلمانان مړي پراته دي، د کور نه چې راځي په دغه لیار راشه، ور وګرځه دغه عیدرې مبارکۍ ته، د دغه مسلمانانو مبارکینو دعا وکړه.
خدای په پېتا په دعا په دې راحت راولي خو دغه طرف نه چې دې بیا په یغه اډرا ورشه یغه اډریتم دعا وکړه